څه باندې زر افغان کمانډویان له پوځي زده کړو فارغ شول. له زرو تنو زیات کمانډویان له 15 اونیو پوځي زده کړو وروسته فارغ شول. لیدونکو ستړي مشئ، پام وکړئ تازه ډیر مهم خبر ته. د افغانستان د پوځ وزارت وایي په دې سره د افغان کمانډو ځواکونو شمیر 22 زرو ته ورسید. د دې وزارت د مسؤلانو له قوله د دې ځواکونو د غوره عملیاتو له کبله اوس مهال د دې قوتونو جوړښت تر یوې قلو اردو پورته شوی دی. د دفاع وزارت مرستیال ویان په واده مانه ازادۍ راډیو ته وویل 1015 تنه تازه د کمانډو له مکتب فارغ شول او فراغت یې د لوړ پوړو چارواکو لخوا ونمانځل شو. د ځواکونو 15 اونۍ ځانګړې زده کړې کړې. دوی اوس مهال د افغانستان او خپلو خلکو څخه هر ډول ساتنې او له ترهګرو ډلو سره مبارزې ته چمتو دي. ښاغلی امن زیاتوي، د افغانستان کمانډویان په سیمه کې بېساری ځواک دی او د دښمن په ځپلو کې خپله وړتیا ښودلې ده. د افغانستان جمهور رئیس د کمانډو ځواک د ښه وړتیاوو او عملیاتو له کبله د قلو اردو تر کچې د دې ځواک د لوړېدو پرېکړه کړې ده. ملي دفاع وزارت وایي په 2002 میلادي کال کې د ناټو د په مرسته د افغان اردو له بیا ځلې جوړېدو وروسته کمانډو ځواکونه د یوې ځانګړې کې په چوکاټ کې جوړ شوي. په لومړیو کې دې ځواکونو ته بهرنیو عسکرو روزنه ورکوله، خو اوس یې د روزنې بهیر افغان لوري ته سپارل شوی دی. لیدونکو له ملتیا مننه، ښې چارې.